Assalamu alaikum wa rahmatullah. The level of biological organization, the three types patyu masara, three levels masara patyu. No level 6 chikam de itam ga so yu organ wa yu warta. No masara pa organ ke chikam de ag organ ke masara different tissues ra yu ze ki gi ab mala se jodai organ bara la jodai. Matlab da de che masara different types of tissues dua dri salor agar ay usual abral sujud kai yo body bara kai yo structure bara kai chitam ga so ji etam ga wayu organ us the organ khususiyatam darich debo perform specific activity debo yo makhsus activity kai yo makhsus kar ba kai pade badan ki laka kamun ga guru ma sara stomach meda chikam da dunga agar digestion kai khurak hazam kai نو دا ما سره یو آرگن دی او دا ما سره د دوه قسمه ټیشوز نه جوړه ده لکه یو ما سره مسکولر ټیشو دی لکه مسلز دی بل ما سره گلینډولر ټیشو دی گلینډز دی پکې صحیح ده نو مسکولر ټیشو سره کوئی کنټریکشن او ریلکسیشن کوي لکه هغه دی طریقې سره موومنٹ کوي معمولی معمولی صحیح ده نو ما سره چې کوم دی هغه خوراک چې کوم دی دا هغه گرینډینګ کیږي او دا کرانګي هغه چې کوم دی می دکیږي او دا کرنګ گلینډولر ټیشو ما سره سکه گیسټریک جوس چې کوم دی هغه ما سره سکه ریلیز کوي چې پدې کې ما سره بیا ایچ سی ایل وغیرہ موجود دي دا کرنګ انزایم چې پکې پپسین او وغیرہ نو هغه ما سره د خوراک باندې عمل کوي ریاکشن کوي او ما سره سره جوړي هغه ما سره ډایجست کوي هغه خوراک نو دا ما سره ګوره دوه قسمه ټیشو دی یو مسکولر ټیشو دا بل گلینډولر ټیشو او مال سره جوړ کړي دي آرګن جوړ کړي چې تم د سویو سٹمک ورته ويو د دینه بعد چې کوم لیول راځي اما سره د آرګن سیستم دی صحیح ده لکه مختلف قسم آرګن چې راوځي شي نو اب مال سره جوړي آرګن سیستم براله جوړي لکه ما سره پارټیکولر فنکشن بي داګه بیا د آرګن سیستم بم دغه نه کې ما سره پارټیکولر فنکشن وي لکه زموږ په بدن کې کومګه وګورو فار اگزامپل بلډ سرکولیټری سیستم دی ما سره بلډ سرکولیټری سیستم نو ما سره بلډ سرکولیټری سیستم چې کوم دی هغه د سنه جوړ دی ګوره هغه ما سره د مختلف آرګنز نه جوړ دی لکه یو ما سره هارت دی بل ما سره آرټریز دی بل ما سره وینز دی کیپلریز دی ما سره نو دا ټول ما سره آرګنز دی صحیح شو دا آرګنز چې ټول را یو دی شي عمل سره جوړي بلډ سرکولیټری سیستم او بیا دا غي یو پارټیکولر فنکشن دی چې په ټول بدن کې چې کوم دی وینه ګرځول دی ته وی نظام دوراني خون بلډ سرکولیټری سیستم پټول بدن کې وینه ګرځول نو ما سره آرټریز کې اکسیجنیټډ بلډي وین سکم دیږي کې ډی اکسیجنیټډ بلډي او د کې دواړه قسمه صحیح ده او هارت چې کوم دی دا ما سره یو پمپ ته پمپینګ آرګن دی ما سره نو دا ما سره د دې سپیسیفیک فنکشن شو ما سره بیا د آرګن سیستم نه بعد ما سره سره زی آرګانیزم راځي چې دې تم غوي جاندار صحیح ده نو مختلف آرګن سیستم چې کله راوځي شي موږ له سجوړي هغه مال بیا آرګانیزم جوړي لکه ګوره آرګن سیستم مطلب آرګانیزم راکې زموږ په انسانانو په بدن کې ګوره مختلف قسم آرګانیزمز دي صحیح ده نو ما سره مثلا بلډ سرکولیټری سیستم دی او ریسپایریټری سیستم دی نروس سیستم دی او دا غره کې ډایجستیو سیستم دی ما سره صحیح شو ریپروډکټیو سیستم دی نو دا ټول سیستم چې کوم دي دا را یو دي شی وی دي او دی آرګانیزم جوړ کړی دی کله دین یو مونګری مو کو آرګانیزم از انکمپلیټ او دی چې کوم دی خپل زندگی بیا نشي تیرولې دا دغه رنګ کې پلانټ باډي ته ګورو پلانټ چې کوم دی د روټ او شوټ سیستم دی ما سره پکې جړډي دی پکې شوټ د سمګې نه بره چې کومې صدا نو دې تم غسو یو دې تم غوې شوټ سیستم نو دینه کې یو سیستم هم لري شي ما سره پلانټ نه پاتې کیږي نو دا ما سره ټول د لیول اف بایولوژیکل ارګنایزیشن چې دا یو ډیر منظم طریقې سره ارګنایزیشن څه ته وي تنظیم ته وي تنظیم کسی خلق منظم طریقې سره کار کوي نو زموږ بدن چې کوم دی هغه یو منظم طریقې سره جوړ شوی دی او یو منظم طریقې سره چې کوم دی هغه لایف چې کوم دغه دی ریس دی هغه چې کوم دی روان دی تھینک یو